رادوس الارام تاپیک ته چې هغه هم انورټینګ امپلیفایر دی. په دې ټاپیک او د دې ټاپیک څخه وروسته به موږ ځینې مهم او زیات استعمال لرونکي اپریشن امپلیفایر سرکټونه ووایو چې د هغه په واسطه موږ بیا کولی شو چې مغلق برقي دورې ډیزاین کړو. په دې ټاپیک کې به انورټینګ امپلیفایر ووایو او په انورټینګ امپلیفایر کې څنګه آوټپوټ وولټیج د انپوټ سره سره کوم ریلیشن لري، سره کوم اړیکه لري، او څنګه کولی شو چې د دې انورټینګ امپلیفایر ګین کنټرول کړو. تاسو د انورټینګ امپلیفایر سرکټ وینئ. په دې سرکټ کې موږ تاسې هغه انپوټ منبع لرو چې هغه باید انورټینګ ټرمینل ته د اپریشنل امپلیفایر کنیکټ وي، او نن انورټینګ امپلیفایر ګراوند کړو، او بل دلته موږ کلوز لوپ لرو. یعنې د آوټپوټ څخه مو انپوټ ته نیگیټیو کلوز لوپ جوړ کړی دی. که چیرې دا کلوز لوپ نه وای نو موږ دې ته شو ویل کې ویل چې اوپن لوپ ګین امپلیفایر. نو د انورټینګ امپلیفایر لپاره باید انپوټ سیګنل باید په انورټینګ ترمینل کې ورکو، او نن انورټینګ ترمینل باید موږ ګراوند کړو. نو د انورټینګ امپلیفایر لکه مخکې موږ په نور سلایډو کې وویل چې انورټینګ امپلیفایر په آوټپوټ کې داسې سیګنل درکوي چې د انپوټ انورټډ حالت وي. یعنې آوټپوټ سیګنل به 180 درجې آوټ آف فیز نظر انپوټ سیګنل ته وي. نو اوس موږ په دې ټاپیک کې داسې وړو چې آوټپوټ وولټیج نظر انپوټ وولټیج ته سره کوم اړیکې لري، او څنګه کولی شو چې د دې انورټینګ امپلیفایر کلوز لوپ ګین کنټرول کړو. نو د دې پیدا کول لپاره موږ باید پر دا نوډ باندې کی سی ایل اپلای کړو چې دا یو راغلی جریان مساوي دی د دوا سره. دا موږ ځکه صفر کړ دی ځکه هغه خیالي اپریشنل امپلیفایر کې موږ ویلي وو چې دا چې دی دا دواړه ټرمینلونه اوپن سرکټ چې دی دواړه هیڅ کنکشن نه لري، نو چې دی هیڅ کنکشن نه لري د اوم قانون پر اساس آی مساوي کیږي 25 سره په صفر سره، آی یو آی دو مساوي په صفر سره. یعنې دلته راغلی جریان ټول دې برانچ ته ځي، دا خواته صفر دی. نو موږ وایو چې آی یو مساوي دی په آی دو سره. نو د آی یو دپاره موږ سره کوم فارمول لرو چې وی آی یعنې انپوټ وولټیج منفی وی یو تقسیم پر آر یو مساوي کیږي پای دو سره. آی دو چې دی وی یو منفی وی آوټپوټ تقسیم پر آر اف باندې، نو داسې یو معادله جوړیږي. تاسو دا معادله وینئ چې آی یو مساوي دی پای دو سره، دا لومړی جریان دی او دا دوم جریان دی، دا دواړه سره مساوي کوو. بل خبره دا ده چې وی یو مساوي دی په وی دو مساوي کیږي په صفر سره. تاسو په دې شکل کې وینئ چې دوه ماټې مشش کړې ګراوند کړې دي، او دا ایډیل کیس ته فار موږ ویلی و چې وی یو مساوي دی په وی دو سره. وی دو صفر دی، دا ګراوند دی، وولټیج صفر دی. نو چې وی دو صفر سی وی یو هم صفر دی. نو راځو دلته چې وی یو وی دو مساوي په صفر شو، نو موږ دا وی یو صفر کوو، دا وی یو هم صفر کوو. نو مطلب سره کوم شکل ځان ته غوره کړي، دا شکل وی انپوټ تقسیم پر آر یو مساوي دی په من پی وی آوټپوټ تقسیم پر آر اف سره. دا مطلب دا شکل ته اړولای شو. نو دلته موږ تاسو وینو چې آوټپوټ وولټیج مساوي دی په انپوټ وولټیج ضرب ګین، یا هم آوټپوټ تقسیم پر انپوټ وولټیج مساوي دی په ګین سره. نو دلته موږ ګین چې شو آر اف تقسیم پر آر یو، منفی علامه ځکه دا انورټډ حالت دی. یعنی منفی دلته په دې خاطر ستا چې انپوټ سیګنل تا ته انورټ دی آوټپوټ. یعنی د دغه دوه مقاومتو په کنټرول سره موږ او تاسې د انورټینګ امپلیفایر ګین کنټرولولی شو.